د خبرونو سر ټکی. سلامونه ستړي مشه، زه نور عرفان یم او د شپږو بجو خبرې ټولګې ته مو خراج لاس وایم. نن چهارشنبه د غبرګولي یا جوزا دویمه. اوس هم بشپړ خبرونه. د افغانستان په اړه په دوحه کې درېیمه غونډه د جون په دیرشمه جوړېږي. د دوحې درېیمه غونډه به د جون په درېیمه یا د سرطان په لسمه د افغانستان لپاره د هېوادونو د ځانګړو استازو په ګډون جوړه شي. ملګرو ملتونو اعلان کړی چې د دې غونډې موخه له افغانستان سره په منظم ډول له اسلامي امارت سره د نړۍ د تعامل ډېرول دي. ملګرو ملتونو په دې غونډه کې امیر خان متقي ته د ګډون بلنه ورکړې ده. کابل ته د ملګرو ملتونو د سرمنشي د مرستیال د سفر له پای ته رسیدو وروسته دا سازمان وای د افغانستان په اړه د دوهې درېیمه غونډه به د جون پر دیرشمه یا د سرطان په لسمه جوړه شي. په دې غونډه کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي په مشرۍ د افغانستان په چارو کې د هیوادونو ځانګړي استازي ګډون کوي. د دې غونډې په موخه له اسلامي امارت سره د نړۍ د منظم تعامل ډېرول او د افغانستان لپاره د ځانګړي استازي ټاکل دي. د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال روزماری ډی کارلو د مې له 13 نیټې څخه تر 28 نیټې پورې له افغانستان څخه لیدنه وکړه. د بحث اصلي موضوع په دوحه کې د ملګرو ملتونو غونډه وه. په غونډه کې د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقي ته د ګډون بلنه هم ورکړل شوه. د اسلامي امارت ویان وایي چې په دې غونډه کې د افغانستان د ګډون په اړه خبرې روانې دي. در مورد نشست سوم دوحه باید بگم هنوز وخت هست که تصمیم گرفته شوه. البته امارات اسلامی افغانستان دعوت شده و ای که چقدر شرایط ما اوجا مد نظر گرفته میشه سر بحث جریان داره. اگر شرایط فراهم شد و امارات اسلامی افغانستان در اوجا باز برای تصمیم شرکت وقت داره که بگیره. یو شمیر کارپوهان د نړۍ وضعیت ته په کتو د دې غونډې جوړېدل مهم بولي، ځکه د دوی په باور په کار ده چې افغانستان د نړیوالې ټولنې رسمي غړی شي. در جهانی که ملل متحد با گیرودار دیگه مصروف است، برای افغانستان ایتور یک نشست بسیار مهم است. متاسفانه در افغانستان ما کدام پلان برای باز کردن مکاتب دختران نمی بینم و در نتیجه این نشست هم امکان داره که یک فرصت از دست رفته از آب بره. تر دې مخکې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال ویلي و چې د اسلامي امارت د دریز د منلو په صورت کې به په دې غونډه کې ګډون وکړي. د سرمنشي مرستیال امارت اطمینان ورکړی چې د امارت شرایط به منل کېږي او قوي برداشت دا ده چې امارت پکې ګډون وکړي او چې امارت پکې ګډون وکړي نتیجه ورکوي، افهام او تفهیم ښه کېږي، د امارت دریز موقف ښه روښانه کېږي او که امارت پکې د ګډون حق ورنکړل شي نو د تیر په څیر به ناکام وي. په دوحه کې درېیمې غونډې ته د افغانستان د مدني ټولنې استازي هم بلل شوي دي. د دوحې په غونډه کې د اسلامي امارت د نه ګډون یو لامل د مدني ټولنو د بلنې مسئله وه، ځکه چې د اسلامي امارت د چارواکو په وینا په داسې غونډو کې د افغانستان په استازیتوب باید بل څوک ونه بلل شي. د روسیې او پاکستان د بهرنیو چارو وزیرانو د افغانستان لپاره د شانګهای د همکارۍ سازمان د تماس ډلې د بیا جوړولو غوښتنه کړې. د شانګهای د همکارۍ سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو په غونډه کې په دې ټینګار وشو چې اسلامي امارت باید د ټول شموله سیاست اصل او د ټول افغانانو حقونو ته درناوی ولري. د قزاقستان ولسمشر هم ویلي چې د افغانستان وضعیت او د بشري ناورین پای ته رسولو ته باید پام وشي. د قزاقستان په پلازمینه استانا کې د شانګهای د همکارۍ سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو غونډه پای ته ورسېده. د پاکستان او روسیې د بهرنیو چارو وزیران وایي د افغانستان لپاره د شانګهای د همکارۍ او سازمان د تماس ډله باید بیا جوړه شي. د هغوی په وینا اسلامي امارت باید د ټول شموله سیاست اصل ته پام وکړي او د ټولو افغانانو حقونه خوندي کړي. د افغانستان په اړه د شانګهای د همکاریو سازمان د تماس د ډلې د بیا جوړېدو په اړه خبرې وشو. دا د ارزونو د تبادلې لپاره یو ګټور میکانیزم دی چې له افغان چارواکو سره مرسته کوي چې د ملت جوړونې په ټول شموله پروسه کې د ټولو قومونو استازیتوب یقیني کړي. موږ د افغانستان موقت حکومت هم هڅوو چې د تروریستي موخو لپاره د افغانستان د خاورې د استفادې د مخنیوي لپاره اقدام وکړي او د ښځو او نجونو په ګډون د ټولو افغانانو د حقونو د زده کړې په برخه کې د منل شویو نړیوالو سیاسي معیارونو د عملي کولو لپاره کوټلي ګامونه پورته کړي.
د قزاقستان ولسمشر او د چین د بهرنیو چارو وزیر هم په دې غونډه کې وویل چې افغانستان باید یوازې پاتې نشي او له دغه هیواد سره د اقتصادي ثبات او دایمي سولې په برخه کې باید مرسته وشي. د افغانستان وضعیت ته باید ډیره پاملرنه وشي او په هغه هیواد کې د بشري ناورین د مخنیوي هڅې باید دوام ومومي تر څو د اوږدمهاله ثبات لپاره شرایط برابر شي. افغانستان د شانګهای د همکاري سازمان یو مهم ګاونډی دی. په هغه سیمه کې چې میشت بیلابیل تروریستي ځواکونه لا هم د سیمې د سولې او ټیکاو لپاره ګواښ، موږ باید له افغان چارواکو سره خبرو ته دوام ورکړو او له افغانستان سره د باثباته حکومتوالۍ او پراختیا په برخو باندې تمرکز وکړو. راځئ له ترهګرۍ سره په قطعاً توګه مبارزې ته دوام ورکړو، ښه ګاونډیتوب او دوستۍ وساتو تر څو اوږدمهاله سوله او ثبات ترلاسه کړو. خاک افغانستان علیه هیچ کشوری هم تهدید نیست و این نگرانی به جا نیست. ما به کشورهای اطمینان میدیم که خاک افغانستان علیه هیچ کشور دیگر استفاده نمیشه. پس این تشویش هم به جا نیست. اسلامی امارت وایي له افغانستان څخه هیڅ هیواد ته کوم ګواښ نشته او د سیمې د ثبات لپاره پر سیمهیزو همکاریو باور لري او د شانګهای د همکاریو له سازمان سره هر ډول همکاری ته چمتو دی. افغانستان د شانګهای د همکاری سازمان څارونکی غړی دی خو اسلامي امارت استازو ته په دې غونډه کې بلنه نه ده ورکړل شوې. اسلامي امارت په وار وار ویلي چې د افغانستان په اړه په خبرو کې باید د اسلامي امارت استازي ګډون وکړي تر څو اندېښنو ته ځواب ووایي. د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال وایي اسلامي امارت په اقتصادي، سیاسي، ټولنیزو او استخباراتي برخو کې د سیمې له حالاتو او د سیمې له رقابتونو خبر دی او هڅه کوي چې افغانستان له دغو سیالیو لرې وساتي او هیواد په بېلابېلو برخو کې بریا ته ورسوي. مولوي عبدالکبیر چې د پلچرخي په زندان کې د کتابونو په نندارتون کې خبرې کولې وویل زندان د شکنجې ځای نه بلکې د اصلاح ځای دی. د پلچرخي په زندان کې د مطالعې د اونۍ په مناسبت د کتابونو د دوهم پړاو د نندارتون جوړېدل. د دغه نندارتون تنظیمونکي وایي هڅه به وکړي چې په راتلونکي کې په دارالیتامونو او دیني مدرسو کې هم د کتابونو نندارتونونه جوړ کړي. بهقي دا وکولی شول چې د کتاب د لوستنې سلسله بندیانو ته هم راورسوي او په دې هکله کې ډېر زیات کتابونه توضیح کړي دي او ویشلي دي. او موږ غواړو چې تیره دوره کې په دې ملک کې د فیسبوک او د نت لړۍ مخ په وړاندې تلله. موږ غواړو چې هغه لړۍ تر خاورو لاندې کړو او یو دینی مقصد ورته رامخته کړو چې هغه کتاب او د کتاب مطالعه ده. په دې مراسمو کې د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال وایي زندان د شکنجې ځای نه بلکې د اصلاح ځای دی او د کتاب په لوستلو سره به د بندیانو د ژوند بڼه بدله شي. د زندان مقصد او هدف اصلاح ده. کله چې زندان سره علم او زده کړه هم یو ځای شي دا به د ټولنې په خیر وي. د اسلامي نظام خاصیت او مقصد د ټولنې اصلاح ده. ټول وګړي باید په فکری او ذهني ډول اصلاح وي. په هر بلاکو کې وړې وړې کتابخانې هم وي چې وکولی شي محبوسین د دوی نه مطالعه وکړي او زده کړه وکړي، ځکه چې یو څوک شکه په جرم په هر نوع نیول کېږي راتېږي. ان شاء الله چې بهر وځي جامعې ته یو مخلص او متدین او پرهیزګاره شخص وي چې جامعه تر په امن کې وي ان شاء الله. د اسلامي امارت دغه چارواکي همدار زیاتوي چې اسلامي امارت په سیمه کې له سوداګریزو، سیاسي، ټولنیزو او استخباراتي سیالیو څخه خبر دی او غواړي چې افغانستان په بېلابېلو برخو کې بریاوې ترلاسه کړي. نن اسلامي امارت په سیاسي، اقتصادي او فرهنګي ډګرونو کې شتا ستونزو او د نړۍ استخباراتي شبکو شومو پلانونو ته متوجه دی. په پوره احتیاط ګام اخلي او کوښښ کوي چې افغانستان په سیاسي، اقتصادي او فرهنګي ډګرونو کې هماغه ډول بریالی شي لکه څنګه چې د جګړې په ډګر کې بریالی شو. مولوی عبدالکبیر وایي چې په وروستیو سیلابونو کې خلکو ته ډېر زیانونه اوښتي او له مرستندویه بنسټونو یې غوښتي چې له زیانمنو شویو سره مرسته وکړي. بلخوا د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال او د بهرنیو چارو وزارت سرپرست د ایران د ولسمشر د جنازې په مراسمو کې د ګډون لپاره تهران ته تللي دي. د رئیس الوزرا د اقتصادي مرستیال دفتر وایي ښاغلی برادر به له حکومتي چارواکو د ایران له خلکو او د قربانیانو له کورنیو سره خپله خواخوږي څرګنده کړي.
د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال عبدالغنی برادر او د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقید ایران د ولسمشر د جنازې په مراسمو کې د ګډون لپاره تهران ته ولاړل. د ریاست الوزراء د اقتصادي مرستیال دفتر وایي چې ټاکل شوی افغان اپلاوی له دولتي چارواکو او خلکو او د قربانیانو له کورنیو سره خواخوږي څرګند کړي. طبعا چون ایران یک صدمه بزرگی دیدن و رئیس جمهورشان و وزیر خارجه آنها و بعضی بزرگای دیگرشان جان باختن، لازم دانستم که به خاطر همدردی با ملت ایران و جمهوری اسلامی ایران از نزدیک با آنها دیدن شوه و همچنان در تشییع جنازه شرکت شوه و همچنان تعزیت و تسلیت نزدیک. د ابراهیم رئیسی د جنازې په مراسمو کې د ایران د گاونډیو هیوادونو ګڼ شمیر چارواکي ګډون کوي. کارپوهان په دې باور دي چې په دې مراسمو کې د اسلامي امارت د لوړپوړو چارواکو ګډون د دواړو هیوادونو ترمنځ د سیاسي اړیکو په پراخولو کې اغیزناک تمامیدای شي. ما در حالی که خواستار مناسبات نیک بین دو کشور هستم، امیدوار هستم که هر دو کشور، هم افغانستان و هم ایران، شاهد حاکمیت هایی باشند که او حاکمیت ها منافع انسانی این کشورها را بتونه تمثیل بکنه، بیانگر منافع انسان های دو کشور باشه و هر دو کشور بتونن به آزادی های شهروندی، به عدالت، به دموکراسی و به ترقی برسند. د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی او په هوایی صحنه کې د نورو مړو شویو چارواکو د جنازې لمونځ د چهارشنبه په ورځ د دغه هیواد د رهبر په مشرۍ د تهران په پوهنتون کې ادا کیږي او مړی به یې د پنجشنبه په ورځ خاورو ته وسپارل شي. د اسلامي امارت مسؤلین وایي چې د سرپرست حکومت د رهبر لخوا د 1403 لمریز مالي کال ملي بودیجه له هر اړخیز غور او دقت وروسته توشیح شوه. دوی زیاتوي د روان کال بودیجه د تیر کال په پرتله زیاته ده او زیاتوي چې په دې بودیجې کې د خلکو اړتیاوې او لومړیتوبونه په پام کې نیول شوي. دا بودیجه له خپلو کورنیو عوایدو هم څخه چمتو شوې ده. د اسلامی امارت وایند وای چې د روان 1403 کال بودیجه د اسلامی امارت د رهبر الله خوا له هر اړخیزه ارزونې وروسته توشیح شوه. د خاغلی مجاهد په وینا د روان کال عادي او پراختیایي بودیجه د تیر کال په پرتله زیاته ده. چیزی که مهم است در بودیجه مصرف آن به گونه شفاف است که مثل سال گذشته به مصرف میرسه و همچنان این را باید یادآوری بکنیم که بودیجه از عواید ملی افغانستان به دست میای و پس به مصرف میرسد. ایرا هم باید تصریح بکنیم که روند مصرف بودجه هم در بخش عادی و هم در بخش انکشافی نسبت به سال گذشته اضافه تر در نظر گرفته شده و بیشتر خدمات انکشافی انشاءالله در این بودجه اجرا خواهد شد و انجام خواهد شد. د خصوصي سکتور غړي وایي چې د روان کال د بودیجې په توشیح سره به د ټولنیزو بنسټیزو اقتصادي پروژو کارونه پیل شي او له دې سره به د هیواد اقتصادي ماشین حرکت وکړي. د دې بودیجې سره چې هغه کوم انکشافي پروژې دي په هغې کې سرمایه‌ګذاري به وشي او انشاءالله ډېرو خلکو ته د کار زمینه برابرېږي او په اقتصادي برخه کې به انشاءالله یو څه لاسته راوړنې هم ولرو. یعنې د بودیجې پاس کول او توشیح کول او په هغې باندې بیرته په هغه پروژو باندې کار کول په اقتصادي او اجتماعي او خصوصا په د بیکارۍ په ختمولو کې یو مهم رول لري. د اقتصادي چارو تحلیلګران هم په هیواد کې د اقتصادي پروژو د پراختیا او د اقتصاد لپاره د بودیجې توشیح او د منظم مصرف لپاره یې تدابیر مهم بولي. نو کله چې بودیجه تصویبیږي، توشیح کیږي او بالاخره بیا د اجرا مرحلې ته راځي، نو ګټه یې دا ده چې له یوې خوا حکومتونه کولی شي چې په مختلفو پروژو باندې په خلاص مد کار وکړي او همدارنګه دننه په خصوصي سکتور کې یا په هغو برخو کې چې کېدلی شي خلک خپله پانګونه وکړي په خلاص مد کولی شي چې پانګونه وکړي، هغه ډاډ او اطمینان هم له دې عمله حاصلېږي. یادونه ورده چې د سګنی مالی کال بودیجې د پیسو اندازه نه ده په ډاګه شوې. چارواکي وایي چې د تیر کال په پرتله یې حجم ډېر دی. د بلخ ولایت د کوشندې ولسوالۍ اوسیدونکي د ژوند لومړنیو خدمتونو ته د لاسرسۍ له نشتوالي شکایت کوي او وایي چې د سړکونو خرابوالی، د معیاري روغتیایي خدمتونو نشتوالی او مخابراتي خدمتونو ته نه لاسرسی د دوی جدي ستونزې دي. دوی له سرپرست حکومت غواړي چې دغه ستونزې هوارې کړي.
له خاورینو غونډیو تیره شوې لاره د کشندې ولسوالۍ له مرکز سره نښلوي. دا ولسوالۍ د دغه ولایت یو له محرومو ولسوالیو څخه ده. الله مشکله است که نمیشه که مریض مورا بیاره پوش کده اومار تیر میکنیم موترام بیداره گلمان تیله و طوله کده یک رقام که تیر میکنیم دیگه تو مشکلی سوک بزرگ هستی مشکل ها تقریبا دو شب روز هست که دمیله بیا و گیر موندیم و تقریبا دو ماه میشه که مشکلاتی ما همی هست هر روز که به دولت پیشنیاد میکنیم کلام توجه سرعت نگرفت د دې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي د معیاري روغتیایي خدمتونو نشتوالی او مخابراتي خدمتونو ته نه لاسرسی د دوی جدي ستونزې دي. مردم واقعا د مشکلات زیاد مواجه است. بسیاری مریضای عاجلی است که از همین عدم کیفیت راه مواصلاتی فوت میکنند، نمیتونند خود د مرکز برسانه. مشکلات واقعا خیلی شایع و زیاد است. اینترنت و از این چیزا دسترسی نداریم، بسیار ضعیف است، هیچ کار نمیته. فعلا نمی وای فای که است، نمی وای فای کار میته. دیگه شبکه های اجتماعی تیریجی کار نمیته. از مسئولین خواهش مهمی است که تیریجی را فعال بکنه. په همدې وخت کې چارواکي دغه ستونزې تاییدوي او وایي چې دغه ستونزې یې له ولایتي چارواکو سره شریکې کړي سو په اړه یې اقدامات وکړي. مشکلات چې دي په کشندې ولسوالۍ کې یو هغه د سرک مسله ده. دا یو د سرک ته چې په دې باندې د سپیدخاک لارم تیره سوې ده، سوغال راځي، موټران درنده موټران پې تیریږي او نور د زاري لارم د پې ګوسپندي لاره بلخاو لاره نو خپله د درسه په یو شینګه په دې لاره باندې خلک راځي نو دا یو عمومي لاره ده. په دې کې واقعا ستونزې ډېرې دي. کشندې ولسوالۍ د مزار شریف ښار په 90 کیلومترۍ کې پرته ده. اقتصادي خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم ښه راغلاست. د هرات کروندګر سږ کال کرنیزو محصولاتو ته هیله مند دي او وروستیو ورښتونو د دوی حاصلاتو ته ګټه رسول. د هرات یو شمیر کروندګر وایي چې پسرلنیو پارانونو وچکالي له منځه وړې ده او سږ کال به ښه حاصلات ترلاسه کړي. د هرات د کرنې او مالدارۍ ریاست وایي هر کال د غنمو اصلاح شوي تخمونه او کیمیاوي سرې په څه باندې 40,000 بزګرانو ویشل کیږي چې دغه بهیر د غنمو حاصلات دوه چنده کړي دي. دا پسرلی د بزګرانو لپاره خورا خوندور دی. فصلونه خړوب او شنه دي او مالداران هم خوشحاله دي. د هرات ولایت کروندګر وایي چې پسرلنیو بارانونو نږدې وچکالي له منځه وړې او کښتونه شنه او خړوب دي. تو حال همی بارانا که هر چی که باران کده فایده کده، نقص نکده، هیچ نقصی نکرده به این منطقه، چون که این منطقه منطقه سلخیزی نیه که سل به این منطقه سرازی شه. از رود و از جوای کلون که هسته خیلی فاصله داره. له څو کلونو راهیسې د هرات په اکثرو ولسوالیو کې کرنیزې ځمکې شاړې پاتې وې او د کافي اوبو د نشتوالي له امله یې کښت تقریبا له منځه تللی و. خو سږ کال د دغه ولایت په اکثرو ولسوالیو په ځانګړې ډول په هغه ولسوالیو کې چې له هرې روده خړوبېږي کرکېله ډېره شوې ده. د هرات سیمه ایزه اداره ټینګار کوي چې د کرنې او مالدارۍ د ودې او پراختیا په برخه کې د هېواد د داخلي اوبو د کنټرول لپاره هڅې کوي. تر ټولو مهمه د زراعت دپاره د اوبو موضوع ده چې اسلامي عمارت د اوبو د مدیریت او د کنټرول موضوع د خپلو ټولو چارو په سر کې نیولې ده. د قوشتېپې کانال همدا ډول د فرا کې د بخش آباد کانال او پاشدان بنیلې دا هغه څه دي د زراعت دپاره اساسات دي. موږ هر کال تقریبا دوه څلوېښت زره د حاقینو ته په هرات ولایت کې اصلاح شوی تخم کود او سپین کود او تور کود توزیع کوو چې دا یو نوې همکاري د حاقینو سره ده. د هرات د کرنې او مالدارۍ ریاست تر څنګ یو شمیر خصوصي شرکتونه هم د غنمو د کښت د ودې او پراختیا په برخه کې له کروندګرو سره همکاري کوي. یوازې سږ کال د دغو خصوصي شرکتونو له لارې 50 ټنه د غنمو اصلاح شوی تخم پر بزګرانو ویشل شوی دی. ما امسال 50 تن گندم برای 2000 جریب زمین که 400 هکتار میشه ایرما گندم توزیع کردیم، کوت هم توزیع کردیم برشان. نرخ گندم فعلا پایینه، اصلا نمیخرن. کوت گرون بوده ما خریدیم، مثلا پشت دادیم. گندم ولی ارزونه. من 6 هفته دیپه دیگون نمیتونه کشت کنه اصلا آینده. په هرات کې د تیرو دوو میاشتو ورښتونو له امله ټول کانالونه او سیندونه له اوبو ډک شوي. کروندګر بیرته کرنې ته راګرځېدلي او هیله لري چې په راتلونکو کلونو کې به وچکالي په بشپړه توګه له منځه ولاړه شي.
بلخوا بیا په ننګرهار ولایت کې د تیر کال په پرتله د شفتالانو په حاصلاتو کې د پاموړ زیاتوالی راغلی. د دغه ولایت د کرنې او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي په 15 ولسوالیو کې څه د پاسه 2502 جریبه د شفتالانو باغونه جوړ شوي دي چې سږ کال به ترې 8,940 میټریک ټن حاصلات ترلاسه شي. د ننګرهار بڼوال هم د شفتالانو د سکنیو حاصلاتو څخه خوښ دي خو له حکومته د مناسب مارکیټ د برابرولو غوښتنه کوي. نور حال د محمود نعیمی په دې راپور کې. د ننګرهار په 15 ولسوالیو کې د شفتالانو بڼونه جوړ شوي چې حاصل ته رسېدلي دي. د دغه ولایت د کرنې او مالدارۍ رئیس وایي په 15 ولسوالیو کې څه د پاسه 2502 جریبه شفتالانو بڼونه جوړ شوي چې سږ کال به ترې 8,940 میټریک ټنه حاصلات ترلاسه شي. 15 ولسوالیو کې 2502.15 جریبه ځمکه د شفتالانو بڼونه جوړ شوي دي چې سږ کال به د اټکل له مخې 8,940 میټریک ټنه حاصل ترلاسه شي. د یاد شوو ولسوالیو له جملې څخه یوه یې د کامې ولسوالۍ ده چې د شفتالانو پراخه بڼونه پکې شته. دلته له بڼونو د شفتالانو د میوو د راټولولو لړۍ پیل شوې چې یو شمېر بېروزګارو ځوانانو ته پکې د کار زمینه هم برابره شوې ده. په دغه بڼونو کې په کار بوخ کارګر له حکومته په دې ولایت کې د نورو بڼونو د جوړېدو غوښتنه کوي. دغه شفتالانو دغه شوکه کار کوه دغه څوکې رشکۍ او څوکې چلی او چله خپله پاکټو نه پر بېلې وسازانه غیر بې پاکټ کوي او هغه نورسه د خلک به د لور مال به لور زوی ته انتقال ما ورځ د چې دغه باغ کې کار کوم. حکومت نه غوښتنه لري چې د تا زمينه برابر کړي مارکیټ پیدا شي بهر ته وځي موږ د مالونو هم دغه سينور باغونه موږ ته برابر کړي بیروزګار ځوانان ته به کار او زمينه برابرې. بڼوال هم د تیر په پرتله د حاصلاتو د خوالي خبره کوي او زیاتوي چې شفتالان یې د هیواد بیلابیل ولایتونو ته وړل کیږي. دوی د کرنیزو حاصلاتو لپاره له حکومت د مناسب بازار د برابرولو غوښتنه کوي. دغه باغونه د مثلا 12 نفره پرسونل لګي دي کار کوي دا غیم کار کوي زمنګم کوي. دغه ما تجربه کې جوړ کړې 500 بوټي دي خو ماشاءالله خدای خوشاله دي شکر دي او دولت نه ډیر دغه کوچ موږ ته کار دغه جوړ کی کارخانه جوړ کی سړې خونې جوړ کی راته نور کومکونه موږ سره و کی ماشینونه را کی راته ډیر مشکلات لرو موږ. په ننګرهار کې د شلیل ایرلی ګرینډ فلاګولډ نوې د شفتالانو کرل شوی چې د ایرلی ګرینډ او شلیل یې له پاکستان او نورو هیوادونو د شفتالانو مخکې حاصل ترسیږي. د دغه ولایت د کرنې او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي د میوجاتو د بازار موندنې لپاره د خصوصي سکتور سره په ګډه کار کوي. له موږ خصوصي سکتورونه هم کار اخلو هغوی سره مو هم همغږي کړې ده او تجارانو سره هم په دې رابطه باندې مشورې او ترتیب انشاءالله خبره کوو او اړوند مسؤلینو سره هم همغږی یو چې صنعت او تجارت رسد دی چې دی مارکیټ په برخه کې لازم سہولتونه خلکو ته. بیسود، کاما، کوسکونړ، سره رود، شیرزاد، اچین، بټیکوټ، لالپوره، چپرهار، ګوشته، روداد، کوټ، درینور او مومندره د دغه ولایت هغه ولسوالۍ دي چې د شفتالانو بڼونه پکې جوړ شوي او حاصل ته رسېدلي دي. نه یوازې دلته په کامې ولسوالۍ کې د شفتالانو باغونه جوړ شوي بلکې د دغه ولایت په بیلابیلو ولسوالیو کې دغه ډول باغونه جوړ شوي چې باغداران یې له حاصلاتو خوښ دي خو یوه لویه ننګونه د بازار نشتون یادوي. دوی له حکومته غواړي چې د بازار موندنې په برخه کې د ورسره همکاري وکړي. محمود نعیمی، آریانا نیوز، کامې ولسوالۍ. د سره زموږ د نن ورځې خبرې ټولګه دلته پای ته رسېږي. تر بیا هم خدای بښونکی خدای سپارم پاتې شوي نو له خوښیو ډک وسه. حامی نشرین برنامه افغان بی سی سریع‌ترین و بزرگترین شبکه 4G در افغانستان.